بسم الله الرحمن الرحیم زه په دې موقع باندې اسلامي جمعیت طلبه چې 75 یومې تاسیس ته ټول د اسلامي جمعیت طلبه موجوده قیادت کم سابقین دې ته مبارکباد ورکوم چې په پاکستان کې د طالب علمانو کم منظم تنظیم دی الحمدلله دا سلسله چې دا 1947 نه شروع شوې ده تر ننه پورې د حق د دعوت په هر تعلیمي اداره کې برقرار وساتو او د دې اسلامي جمعیت طلبه په شابانی د زرګونو شهداو د لکونو هغه خلکو چې هغې د اسلامي نظام دپاره په پاکستان کې د ظالمانه نظام د خاتمې دپاره جدوجهد کړی دی په 23 دسمبر باندې به انشاءالله په ټول ملک کې چې کم یومې تاسیس مناویږي په دغه سلسله کې به یو پروګرام په څخاکوټ کې په 23 دسمبر انشاءالله زما د دې ضلع شمالي چې کم زمونږه سابقین جمعیت دی زمون احباب دی د ټولو خدمت کې د عرض دی چې ان شاء الله په 23 دسمبر با علامه اقبال سکول کې 3 بجې کم پروګرام دی نو دې تبا مونږه ازریګو او د اسلامي جمعیت طلبه سره چې زمونږه کم اغه نظریاتي لگاو دی کم چې زمونږه دغه دی دلی لگاو دی نو دغه د مناوهلو د پاره د خپل یاد تازه کولو د پاره د یو اهم پروګرام دی ټولو سابقینو ته دعوت ته جزاک